دلوی څښتن تعالی په نامه السلام علیکم زده کوونکو خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل تېر شوی لوست چې زموږ لومړی لوست و د اتم ټولګي هغه مو په پوره توګه لوستی وي او زده کړی مو وي چې زموږ د تېر شوي لوست عنوان د څه په اړه وو د ونو د کېنولو او د کرلو د ارزښت په اړه وو چې هغه مو په پوره توګه ولوست او حدیث شریف روایت شوی و د انس بن مالک انصاري څخه چې په هغه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر تاکید کړی وو او ویلي ول چې یعنی کښت کښت وکړی او ونې کېنوئ تر څو چې خپل چاپېریال له آفتونو مرضونو څخه لرې خوندي وساتئ او په پاکه فضا کې ژوند وکړئ. نو په همدې توګه زده کوونکو تېر شوی لوست مو باید ښه په پوره توګه زده کړی وي او ځوابونو پوښتنو ته مو هم ځواب ورکړی وي او که چیرې تاسې کوم ځای کې پوښتنه لرئ کولی شئ تل په څېر د کمنټونو له لارې زموږ څخه یې پوښتنه وکړئ او ځوابونه یې لاسته راوړئ. نو راځو خپل د نن ورځې لوست چې د څه په اړه دی هغه به ولولو او ترجمه به یې کړو. نو زموږ د نن ورځې لوست پلورلو کې رښتیا ویل دی چې دغه زموږ د نن ورځې عنوان دی. په دې اړه باندې حدیث شریف روایت شوی دی چې حدیث شریف به یې لومړی ولولو ترجمه به یې کړو او داسې هم په پوره توګه غوږ ورته ونیسئ او ترجمه باندې ځان پوه کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. انا ابن عمر قال له عمر څخه روایت شوي چې هغه ویل مر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تیرېده له څه څخه د بطعام وقد حسنه له څه څخه د غله پلورونکو له څنګ څخه صاحبه فادخلوا چې هغه صاحب داخل کړي یا چې ویلي ول یده فيه هغه وچ غنم فإذا طعام ردي د څه په سر باندې هغه درمن یا لمده غنمو په سر یا چو یعنی هغه خراب یې تر لاندې ول او په سر یې هغه وچ اچولي ول او ویې ویل بیع هذا که چا وپلورل على حدة هغه ښه شیان جدا و هذا على حدة او هغه خراب شیان جدا وپلورل فمن غشنا او که څوک له موږ سره په دغې خرڅلاو کې یا پلورلو کې دوکه وکړه فلیس منا هغه د موږ له جام څخه نه یا د زموږ څخه نه دي. نو په همدې توګه زده کوونکو دا څه وو د حدیث شریف معنا وه. نو راځو زده کوونکو دلته حدیث شریف راوي به در وپېژنو چې څوک دی. د دې لوست حدیث شریف راوي څوک دی؟ حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه زوی و چې د قریشو له قبیلې څخه و. هغه د ماشومتوب څخه په ماشومتوب کې څه کړی و؟ ایمان یې راوړی و. هغه د ماشومتوب څخه مسلمان و او وروسته له هغې څخه د پلار سره یې مدینې منورې ته څه وکړه؟ هجرت وکړه او د جلیل القدر صحابې څخه و چې له نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یې ډېر حدیثونه روایت کړي دي. نو په همدې توګه راځو د کلماتو هغه مهمې کلمې دي چې هغه باید تاسې د تل په څېر دا زده کړئ او حفظ یې کړئ تر څو چې د دې لوست باندې په پوره توګه حاکمیت ترلاسه کړئ. لومړنی دی حسنتو یعنی ښایسته یې کړي یعنی په دې حدیث شریف کې ویل شوي ول که چیرې یو څوک له هغه درمن یا لمده غنمو په سر باندې څه وچ غنم واچوي یعنی هغه پرې ښایسته کړي ردیون او خراب بیع که ویې پلوره فمن غشنا که څوک له موږ سره دوکه کوي فلیس منا یعنی زموږ څخه نه دي. دغه کسان چې څه کوي غلطی کوي دوکه کوي نو دا زموږ څخه نه دي. نو په دې حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېر ټینګار کړی دی په څه باندې چې رښتینولي اختیار کړی. د حدیث شریف حکمت دی زده کوونکو د حدیث شریف د حکمت د څه په اړه د به مو هم ولولو. لومړی ویل شوی دی چې څه که چیرې یو څوک د نورو د مال لاسته راوړلو لپاره څه کوي دوکه کوي هغه د غلطې لارې څخه څه کوي یعنی لاسته راوړي نو دا چې دی له هغه ناوړه خویونو څخه دی چې دا باید ونه شي. نو په دې ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډېر ټینګار کړی تر څو چې له دغه ناوړه خویونو څخه لاس واخلي او دغه کارونه ترسره نه کړي ځکه چې دغه کارونو په ترسره کولو سره څه کیږي د دښمنۍ
تخم شیندي او د دوی ترمنځ څه جنگ د جنگ لامل کیږي او یعنی بي ثباتي منځ ته راځي او دا د یو مسلمانې ټولنې لپاره سم کار نه دی ځکه چې په هغه ټولنه کې چې دا وسې کارونه وي نو د هغوی اقتصاد به ضعیفه کیږي او کمزوری کیږي به په همدې توګه به هغه به ټولنې هغه ارزښتونه به له منځه ځي او د دوی ترمنځ به تل دښمني او بې اعتباري منځ ته راشي او دوی به په پوره توګه نشي کولی چې په یو چا باندې اعتبار وکړي او څه ترې وپلوري نو په همدې توګه که چیرې په دغه ټولنه کې له صداقت او رښتینولۍ څخه ګټه واخیستل شي او هغه څه چې یعنې خراب دي او ښه دي د هغه بېلابېل یعنې هغه جدا شي او د هغه د هر مال بیان وشي هغه څوک چې پیري نو دا به ښه کار وي او دغه به د ټولنې لپاره یو لازم کار وي چې د به ټول سر ته ورسوي ځکه چې په دې که چیرې یو څوک خپله دغې تجارت یا په دغې کار کې رښتینولي اختیار کوي سم کار یعنې صداقت کوي نو دا به تل د الله پاک به د هغه په دغې مال کې برکت واچوي او دی به له نورو افتونو څخه لرې وساتي نو په دې ځای کې په دې باندې ډېر ټینګار شوی دی او ټول باید هغه څه چې ویل شوي ول نو هغه کارونه چې د اسلام خلاف نه دي هغه باید سرته ورسیږي او که د اسلام خلاف وله نو هغه نه باید لرې والی اختیار شي نو په همدې توګه راځو زده کوونکو د حدیث شریف ګټې دي چې د حدیث شریف ګټې د څه په اړه دي لومړی ویل شوي دي د بازار کنترول نو که چیرې په یوه ټولنه کې بازار یو بازار وي هغلته خلک پیرل کوي او پلورل کوي نو په دې ځای کې دی چې هغه څوک چې حاکم دی هغه وخت نو هغوی باید څه وکړي څارنه وکړي له بازار څخه چې په بازار کې کوم رقم کارونه روان دي یا ښه روان دي بد روان دي نو په دې ټولو باندې باید څارنه وکړي او پرې ځان پوه کړي او هغه کمزوري کسان چې هغوی تل فرصت لټوي نو هغوی کسان باید څه کړي یعنی هغوی د چل ول د فریب له لارې څه کوي خپل شیان مال پلوري نو دا سم کار نه دی او د ده څارنه باید وشي او د دوی مخه ونیول شي تر څو چې دغه کار ونه کړي او خلکو ته د رښتینوالي باندې پلورل وکړي نو په همدې توګه د معاملاتو سپیشلتیا ده په ټولنه کې چې یو څوک خرڅلاو کوي نو هغوی باید څه وکړي دا لازمه کار ده چې هغوی څه وکړي چې هر یو یې په دې باندې مکلف دی چې خپل هغه شیان چې یعنی هغه مال چې راوړی د هغه ښه او خراب یې بیل کړي او د هر یوه جدا بیان یې هغه چا ته ورکړي چې هغوی دغه پیري تر څو چې په پوره توګه هغه پرې پوه شي او هغه وپیري نو که چیرې دغه کسان دغه کارونه سرته نه رسي نو دا سم کار نه دی ورته فریب او دوکه بد ګڼل دا فریب او دوکه ورکول یو چا ته په یوه ټولنه کې چې اوسي او هغوی خرڅلاو کوي نو دا یو کار سم کار نه دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویلي هغه په دې حدیث شریف کې ویلي دي چې دا کسان چې دوکه او فریب کوي دا عبادت ګڼلی ده ویلي دي چې دغه دوکه ورکوونکي زموږ څخه نه دي یعنی زموږ څخه نه دي او یعنی دغه ځای کې بیان دا دی چې یعنی باید دا کار ونه شي تر څو چې زموږ له ډلې څخه شي نو په همدې توګه هغه کسان چې دغه فریب او دوکه چل کوي نو هغوی له کاملو مسلمانانو څخه نه کیږي ولې ځکه چې دا دوی هغه کارونه کړي چې دا د اسلام په خلاف دي نو په همدې توګه راځو پر شفافیت او رښتینولۍ ولاړ اقتصاد که چیرې په یوه ټولنه کې هغه اقتصاد یا رښتینولي په پام کې ونیول شي نو دغه د اقتصاد دغه لړۍ به په پوره توګه په سمه توګه مخکې ولاړه شي او هغلته به ورورګلوي هم پالل کیږي او هغه مال چې دوی خرڅوي هغه به په پوره توګه د هغه بیان ورکوي او دغه اقتصاد به ورځ تر بلې څه کیږي د پرمختیا په مخ روان وي او هغه به یعنې دومره قوي شي دومره به ودرېږي په پښو باندې چې یعنې د خسارات به د دوی مخته نه راځي او دوی به تل کولی شي چې دغه اقتصاد په پوره توګه څه کړي کنټرول کړي نو په همدې توګه زده کوونکو که چیرې یو څوک په ټولنه کې دغه رښتینولي باندې خپل خرڅلاو کوي خلکو ته خرڅول کوي خپل مال ورخرڅوي نو که دې کې رښتینولي او د خپل د مال هغه عیبونه چې لري هغه ورته تشریح کړي هغوی دواړه توافق پرې وکړي وروسته له هغې څخه وپیري
په دې ځای کې دی چې دغه دغه رښتینولي به د دوی د لا برکت او لا پرمختیا لامل شي. نو په همدې توګه زده کوونکو په ټولو باندې لازمه دا ده چې له رښتینولي څخه ګټه واخلو او له هغه کمزوري یا بدفکري څخه چې نورو ته دوکه ورکول دي او مال لاسته راوړنه دي نو د څخه باید لرې شو او نورو ته یې هم دا ور زده کړو تر څو چې دغه کارونه ونه کړي او نورو ته ګټه ورسوي بې له دې چې هغې ته ضرر ورسوي د ضرر ورکولو څخه لري وستي. په همدې توګه زده کوونکو هر څه هم دومره ورځو د خپل د نن ورځې لوست په خلاصه کړو د څه څه په اړه مو معلومات ترلاسه کړو. لومړی په دې پوه شو چې عنوان مو د پلورلو کې رښتیا ویل دي. حدیث شریف مو ولوستو چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم څه ویلي ول په کې د راوي پېژندنه وه چې عمر بن خطاب و او د کلمو هغه مهمې کلمې د حدیث شریف چې هغه مو معنا کړلې او دا به تاسې د کورنۍ دندې په توګه د کتل په څېر دا به حفظوئ او زده کوئ به تر څو چې په لوست باندې پوره توګه حاکمیت ترلاسه کړئ. د حدیث شریف حکمت و چې د دغه لوست په اړه باندې معلومات ورکړي او د حدیث شریف ګټې وې چې هغه ګټې کومې وې د بازار کنټرول و د معاملات سپېشلتیا فریب او دوکه بدګڼل او په شفافیت رښتینولي ولاړ اقتصاد و چې په دې اړه مو معلومات ترلاسه کړل. که چیرې بیا هم تاسې کومه پوښتنه لرئ کولی شئ زموږ څخه یې پوښتنه وکړئ او د ارزونو پوښتنې ته هم په پوره توګه ځوابونه ورکړئ او د کمنټونو له لارې زموږ سره یې شریک کړئ تر څو چې یو ځل بیا زه راځم تاسو یو مهم لوست وړاندې کوو. تاسو په پاک الله سپارم که وخت وخیچوري.